بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. بیا هم د یو نوې وړاندې کولو سره د جوړول زرک ته پښتو یوټیوب چینل ته خبر راسله د ټول بر تر جوړ او ثبت کړم پرتن وي. دوستانو په نوې ویډیو کې تاسو ته د حسابپay اکاونټ جوړولو طریقه ښیم چې څنګه کولای شو په نوې حسابپay کې یا په تازه اپډیټ حسابپay کې مونږ څه ډول اکاونټ جوړ کړو او نو مړ حسابپay د څه لپاره استعماليږي، څه ډول مونږ کولای شو له حسابپay څخه پیسې وګټو او د کوم کارونو لپاره مونږ دا استعمال کوو. مخکې د نشته تاسو د اکاونټ جوړولو طریقه وښیم. لومړی تاسو خپل ټليګرام چینل ته لاړ شئ. خپل ټليګرام چینل په سرچ کې ولیکئ نجیب الله زیرک، نو تاسو ته دغه چینل چې تاسو ګورئ دغه یو نجیب الله زیرک دغه تاسو ته راوړوي. دلته تاسو کولای شئ هر اړخیز معلومات په دې چینل کې پیدا کړئ. دا چینل سره جوائن کړئ. د تاسو ورځنی اړین معلومات په دې ځای کې کتابونه وي چې هر ډول معلومات تاسو په دې ځای کې پیدا کولای شئ. نو دا چینل در سره جوائن کړئ. دوهم افغان کوین او ازاد کوین دغه چینل چې تاسو ګورئ دا هم در سره پیدا او جوائن کړئ. په دې کې هر اړخیز معلومات زد انلاین کار کول یا څه ډول کول شو موږ انلاین پیسې وګټو. دغه په اړه ټول معلومات زلته نشر کوم چې اوس فعلا د ازاد کوین یو پروژه ده چې ډیره پرمختللې پروژه ده، ډیر ښه عواید ورکوي او ټول سیستم اسلامي سیستم دی. دا غیر لینک به هم زه تاسو سره د ویډیو په ډسکرپشن کې او همدارنګه په دې چینل کې در سره شیر نو لاړ بشئ. دا لینک باندې کلیک وکړئ. په ازاد کوین کې به اکاونټ جوړ کړئ. همدارنګه د حسابپay لینک به دغه د تاسو را په دې کې تاسو کتلی شئ. په دې لینک باندې کلیک وکړئ. حسابپay اکاونټ به جوړ کړئ. همدارنګه د حسابپay د ټول لینکونو به د ویډیو په ډسکرپشن کې تاسو ته واچوم. له ټول لینکونو څخه تاسو کولای شئ ګټه پورته کړئ. دا غیر نه به دوستانو تاسو لاړ شئ خپل یوټیوب چینل ته. نو په یوټیوب کې باندې نجیب الله زیرک سر کې تاسو ته دغه چینل راوړی. تاسو کولای شئ په دې ځای کې مختلف ډول هر اړخیز ویډیوګانې هغه ترلاسه کړئ. هغه ویډیوګانې چې تاسو ته په روزمره ژوند کې ډېرې مهمې اړینې او ضروري دي، کولای شئ چې دغه په استفاده زما چینل څنګه کې استعمال کړئ. نو دا مختلف ډول پلی لیست دي د افغان کوین، ازاد کوین، باینانس او همدارنګه ټیکنیکل او د کمپیوټر ساينس اړوند ویډیوګانې دي، فیسبوک او مختلف ویډیوګانې دي، درسي ویډیوګانې هم دي. کولای شئ دغه له نجیب الله زیرک څخه ترلاسه کړئ او دغه چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. د دې نه وروسته دوستانو راځو حسابپay د څه لپاره استعمالېږي. دا حسابپay دی. تاسو به حسابپay خلاص کړئ. دې کې مختلف ډول کارونه کېږي. تاسو کولای شئ خپل حسابپay ته پیسې راولګئ د حسابپay له لارې یا کیش اوټ وکړئ. نغدي پیسې ته نو بس بانک سره هم کنیکټ دی. ای حواله دا هم اجرا کوي. همدارنګه موبایل والټ هم لري. مختلف ډول تاسو ایکنې ګورئ. د دې حسابپay له تاسو کولای شئ برق بیل تحویل کړئ، موبایل ته لوډ وکړئ او نور دولتي کوم خدمات چې دی هغه تر سره کړئ. انټرنیټ بیلونه دي دغه تر سره کړئ. حتی د دې حسابپay له لارې تاسو کولای شئ فلایټ ټیکټ هم ترلاسه کړئ، بس ټیکټونه، هوټل بوکینګ، هوټل هم بوک کړئ، هغه هوټلونه چې هغه د حسابپay سره ثبت دي. همدارنګه کولای شئ مختلف کارونه ټیکس بازي ټیکسي چې هغه له حسابپay سره کنیکټ دي هغه هم کولای شئ تاسو بوک کړئ، په کرایه کړئ. نو دا مختلف ډول کارونه دي چې تاسو په دې ځای کې ګورئ. دغه ټول تاسو کولای شئ چې د حسابپay له لارې سرته ورسوئ. دغه سینډ برخه او دغه د ریسیو برخه د تاسو کولای شئ حسابپay ته له بانک له لارې، والټ له لارې، کیش ان نغدي پیسې، د ټیکسي ډیلیوري، حساب ایډز دي، مختلف ډول کارونه دي. د دې لپاره تاسو کولای شئ چې حسابپay ته پیسې راولګئ. نو څنګه کولای شئ چې حسابپay کې اکاونټ جوړ کړو؟ نو زه د حسابپay د لینک طرف لینک باندې کلیک کوم. نو دوستانو لینک می تاسو راغلی دی په ازاد کوین او افغان کوین چینل کې. همدارنګه د ویډیو په ډسکرپشن کې به پروت وي. تاسو په دغه لینک باندې کلیک وکړئ. نو تاسو ته دغه صفحه راخلاص شي ویلکم ټو حسابپay. لومړی په دې کې به تاسو هغه شماره ورکړئ چې د هغې شمارې په واسطه تاسو غواړئ حسابپay اکاونټ جوړ کړئ. نو زه اوس هم دلته ورته یوه شماره لیکم. نو دغه شماره مې ورته ولیکله. اوس په کنټینیو بټن باندې کلیک کوم. نو تاسو دغه شمارې ته به یو کوډ درشي. هغه کوډ بیا راواخلئ، کاپي به کړئ ځان سره. نو زه کنټینیو بټن باندې کلیک کوم. نو انوایټ سند سکسسفولي. اوس هغه شمارې ته یو کوډ ورغی. اوس زه غواړم چې د حسابپay ته لاګین شم. په دې کې زه هغه شماره ورته ولیکم. نو کنټینیو بټن او دغه چک مارک به هم آن کړئ او کنټینیو بټن باندې کلیک وکړو. تاسو کولای شئ د میل په واسطه هم ورته لاګین شئ. نو اوس هغه کوډ چې هغه شمارې ته تللی دی هغه په دې ځای کې موږ ورته ولیکو. زه کوډ کاپي کوم. نو هغه کوډ به زه کاپي کوم، دلته به ورته ولیکم. نو له هغې نه وروسته به په ویلیډیټ OTP مانه ون ټایم پاسورډ دغه بس همدا یو ځل په درد خوري، بس بیا په درد نه خوري. زه اوس په دې بټن باندې کلیک کوم. نو دوستانو کله چې تاسو په ویلیډیټ OTP باندې کلیک وکړئ ستاسو اکاونټ به ویلیډیټ شي، جوړ بشي، هغه سکسسفل بشي. د هغې نه وروسته به تاسو دوستانو راشئ پلی سټور ته. پلی سټور په سرچ کې به ولیکئ حسابپay. نو تاسو به دغه اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. یوازې په تاسو اکاونټ د زما لینک له لارې جوړ کړئ. د هغې نه وروسته بیا تاسو راشئ له دې اپلیکیشن له لارې به مخ ته لاړ شئ. نور یوازې اکاونټ د حسابپay د لینک له لارې
جوړیږي بل ته جوړ کړئ دا نو به تاسو دا انسټال کړئ ما الریډي انسټال کړی زه به پر باندې کلیک وکم تاسو په دې ځای کې لومړی تاسو کولای شئ په موبایل کوم شماره تاسو ورکړی د لارې مرته ساين ان شئ مخکې کومه پروسه چې هغه یوازې د ساين اپ پروسه وه په هغه وخت مونږ یوازې اکاونټ جوړ کړ نو اوس مونږ څنګه کو اکاونټ ته ساين ان کیږو داخلي اکاونټ ته ایمیل په تر هم کولای شئ زه راځم د موبایل په تر په دې ځای کې تاسو ورته ژبه انتخابول شئ انګلیسي پښتو دري عربي زه ورته انګلیسي انتخابوم دغه نو څه په دې ځای کې چې کوم هیواد کې استوګن وي اوسېږي هغه به ورته انتخاب کې راځم زه دلته ورته هغه موبایل شماره لیکم دغه نو څه په کنټینیو بټن باندې کلیک کوم نو اوس تاسو وایي چې دا شماره ته په کوم ډول کوډ لاړ شي آیا د میسج لاري او کچې ته د واتس اپ لاري لومړی میسج لار د میسج کوډ بزي لاغې نو وروسته به د کچېرته د وختل چې نه د میسج لارې دی نه ځي واتس اپ لارې د لړ چې به د لاندې اپشن دغه یو انتخاب کې وځم چې نه د میسج لارې د اوس به راځي کنټینیو بټن باندې به کلیک کوي زه اوس خپل اکاونټ ته داخليږم ویریفای یور آیډنټیټي زه خپل آیډنټیټي دغه زه تصدیق کوم کنټینیو بټن باندې کلیک اخلم اوکې نو اوس اندر شماري ته به هم یو کوډ لاړو زه به هغه کوډ له موبایل نه کاپی کوم دلته به ورته ولیکم کم نو یا یو شپېته نه دېرش کنټینیو اوس مونږ والټ نه لرو اوس مونږ ته وایي چې والټ کریشن آیا تاسو غواړئ چې والټ نوی والټ جوړ کړئ زه ورته وایم چې کنفرم هو زه یې تصدیق کوم نوی والټ جوړوم نو اوس په دې کې څلور رقمي دا هغه کوډ دی چې دا باید تاسو سره خوندي وي دا باید تاسو چاته ښکارا نه کړئ یو څلور رقمي کوډ تاسو باید ورکړئ زه راځم په دې ځای کې یو پین کوډ ورکوم څلور رقمي کوډ دی دغه بیا هم یادونه کوم چې دا هغه کوډ دی چې دغه باید تاسو چاته ښکارا نه کړئ چاته باید ونه ښیئ دغه پین کوډ ورکو دا هغه کوډ دی چې دغه تاسو کله له حسابپې سره سند ریسیو کوئ یا ورته افغانۍ لګئ یا ترې وباسئ نو دغه کوډ تاسو نه لازمي غواړي د سکیورټۍ په خاطر ده نو دغه کوډ باید د څلور عدد وي د څلور عدد باید تکرار نه وي مختلف عددونه وي باید نو زه راځم دغه کوډ ورکوم نو لومړی خانه کې به هم تاسو یو کوډ ورکوم دغه کوډ به د تاییدۍ په خاطر په دوهمه د لاندې خانه کې هم ورته ولیکئ تر څو دواړه یو شان شي دواړه یو رقم شي له هغې وروسته به په کنټینیو بټن باندې کلیک واخلئ نو دغه د اکاونټ جوړ شو حسابپې اکاونټ جوړ شو اوس د دې لپاره چې د حسابپې ټولې ځانګړنې تاسو ته د لاسرسي وړ وي تاسو باید دلته خپل KYC پاس کړئ خپل پروفایل باید کمپلیټ کړئ دا به تاسو ته خپل بیلانس کاریږي چې اوس فعلا بیلانس صفر دی که تاسو ته څوک افغانۍ راولي کړي نو هغه به تاسو ته په دې ځای کې کاریږي نو دغه مختلف کارونه دي چې حسابپې له لارې موږ تاسو هغه کولی شو او سند ریسیو دغه د سند برخه دی په کومې لارې موږ کولی شو له حسابپې نه پیسې وباسو په دې طریقې مختلف کارونه موږ کولی شو او څه ډول کولی شو حسابپې ته موږ روپۍ راولیږو ریسیو ته چې لاړ شي دغه کارونه د دې لارې موږ کولی شو حسابپې ته پیسې راولیږو اوس څنګه کولی شو چې خپل KYC کمپلیټ کړو نو د هغې لپاره به تاسو سیټینګ برخې ته لاړ شئ د هغې نه وروسته به تاسو دلته تاسو ته هم لیکلي دي چې سکیور your account and unlock full access complete your profile now د دې لپاره چې د حسابپې مکمل ځانګړنې تاسو ته د لاسرسي وړ شي ټول کارونه تاسو ته د لاسرسي وړ شي نو د هغې لپاره به تاسو پروفایل بټن باندې کلیک واخلئ د هغې نه به تاسو ایډیټ بټن باندې کلیک واخلئ دا ایډیټ نو اوس به تاسو لاړ شئ اول اډ سیلفي فوټو په دې بټن باندې به تاسو کلیک واخلئ نو دلته به تاسو له خپل ځان یو سیلفي عکس واخلئ د هغې نه وروسته دوهمه برخه چې د اډ آیډنټیفیکیشن په دې ځای کې به تاسو د تذکرې نه عکس واخلئ خپله لارښوونه درته کوي لومړی قدم کې لومړی مخ او له هغې وروسته بیا دوهم مخ درېیمې خانې ته رسو فرست نیم دلته به تاسو د تذکرې مطابق کمپیوټري تذکرې مطابق لومړی نوم ورته ولیکئ او په لاندې خانه کې په دې ځای کې به تاسو ورته لاست نیم ولیکئ تخلص به ولیکئ او د دې نه وروسته به تاسو ورته که ایمیل ادرس لرئ دغه اختیاري دی یا د به ایمیل ادرس به ورته ولیکئ د ایمیل ادرس نه یې ټول ضرور شیان دي ضرور ریکوایرمنټس دي ټوله ډیټا چې دی ضرور دی به ورته لیکئ ایمیل ادرس یوازې اختیاري دی د هغې نه وروسته به ډیټ اف برث دی ستاسو د تذکرې مطابق به تولد تاریخ ورته ولیکئ پیدایش تاریخ د هغې نه وروسته به تاسو جینډر ورته انتخاب کړئ چې آیا میل یا فیمیل یا نر ښځه هغه به ورته سلیکټ کړئ د هغې نه وروسته به د تذکرې مطابق خپل ولایت له دې ځای نه ورته واخلئ چې په کوم ولایت کې اوسېږي مثال په ډول
زه راځم غزني ورته انتخابوم او د هغې نه وروسته غزني په داخل کې کومه ولسوالي دی هغه ورته انتخاب کې اکوپیشن ستاسو مسلک دنده څه شی دی زه ورته لیکم سکول ټیچر او نېشنالټي مو څه شی دی افغانستان په خپله صحیح دی منتلي انکم تاسو د میاشتې څومره عواید لرئ ستاسو خوښه د څومره عواید وي زه ورته دغه انتخابوم او سیګنیچر بټن باندې به تاسو کلیک واخلئ دلته به تاسو ورته یو امضا ولیکئ چې هر ډول امضا وي او کنټینیو بټن باندې به تاسو کلیک واخلئ نو امضا به په دې ځای کې اډ شي د هغې نه وروسته به تاسو په کنټینیو بټن باندې کلیک واخلئ نو ستاسو ټوله ډیټا به د حسابپې برته به سبمیټ شي هغه به ستاسو ټوله ډیټا د تذکرې مطابق ریویو کړي که چېرته ستاسو ډیټا درست او غلطي نه وکړي نو دلته به تاسو ته ولیکي چې ویریفاید نو ستاسو اکاونټ به ویریفاید شي او بیا تاسو کولی شئ په اسانۍ سره د حسابپې له ټولو برخو نه ګټه واخلئ نو دغه یو ډېر بهترین اپلیکیشن دی چې داخل د افغانستان کې په ډېرو ولایتونو کې په ډېرو ځایونو کې دغه د استعمال وړ دی ډېرې ځانګړنې لري ډېرې ښې خوبۍ لري له هر ځای نه تاسو کولی شئ د حسابپې اکاونټ ته پیسې راولېږئ او بیا له دې حسابپې له لارې تاسو کولی شئ نغدي پیسې هم ترلاسه کړئ او یا کولی شئ موبایل ته یې ډاونلوډ وکړئ طیارې ټکټ وکړئ د برق بیلونه تحویل کړئ او مختلف کارونه چې د اپلیکیشن په واسطه یې کولی شئ نو د دې حسابپې د اکاونټ جوړولو لینک به د ویډیو په ډسکرپشن او زموږ په ټليګرام چینل کې پروت وي لاړ شئ ماته لینک باندې کلیک وکړئ او زما په ریفرل باندې اکاونټ جوړ کړئ زما ریفرل کوډ چې دی زما خپله ریبه شماره دی تاسو سره د ویډیو په اخر کې تاسو کتلی شئ دغه شماره به تاسو زما د ریفرل صفت استعمال کړئ تر څو ما سره په ټیم کې شامل شئ نو کوم ویډیو خوښ ویډیو ملګرو سره هم شریکه کړئ د نوسته ویډیو لپاره زموږ یوټیوب چینل ترسره تعقیب او سبسکرایب کړئ